یو بنی آدم چې هغه سلام وګرځو السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ نه بسې یو ځل ویل دی الله اکبر سلام پسې یو ځل الله اکبر دا مسنون عمل دی تدې دې باندې لاسونه ماسونه مګ دی تدې روایت منکر دی قابل عمل نه دی الله اکبر وایا یا درې ځل وایا استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ بیا حدیث کې فضیلت راغلې ده چې چا د خپو غونډولو نه مخکې او پاسې دو نه مخکې اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمد عبده ورسوله او دغه پر الله جنت لازم کړو پته هم دمر واخ نه لګي فرض موږ پسې لکه نه کنه ټوپو نه مو ہے اذکار ہوتا کنه پس دا چې دی ویل بیا پاسې دو نه مخکې اللهم انت السلام وایا اللهم انت السلام اغه امتاد خالص نه پرېږه د رسول الله صلی الله علیه وسلم الفاظ دی اللهم انت السلام و منک السلام تبارکتا یا ذل جلال و بعض روایت کې یا نشت تبارکتا ذل جلال و الاکرام دوال ثابت دی دوال ویلش دک دعا دیکھ نور الفاظ من نه بس الیک ارجو السلام حینا ربنا بالسلام ادخلنا دارک دار السلام دا دعا دا لیکن د رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا نه رو دغه الفاظ کافی دی زمونږ دا ایمان دی او شاید ستاسو ایمانی چې هغه سوئی نه د ځان نه وي کم ځای نه وي د الله طرف نه وي کومه دعا چې خولې ده هغه ته الله خودلې ستا د ګلکارې ضرورت پکې نشته چې ته زه پکې خپل یو حاشیې لګوم او که خپل کتابونه یې کدی نو شاید چې هم کم سے کم خلق یې منې کړی وی دی نه ملا علی قاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ د تویبی حوالے سره لیکلی تویبی ډېر لوی عالم دی تویبی د صاحب مشکات استاد دی سنگ عجیب و غریب خلق ہو شاگرد کتاب لیکن استاد علاقہ شرح لیکن اس استادی شاگردی برباد شعر یعنی مشکات کتاب دا شاگرد لیکن دے تو دا غی شرح الکاشف عن حقائق سنن پر نموان دے امام تویبی لیکن دے دا عبارت اصل کے تویبی دے لا لقاری التن لیکن دے دا غی لکی چی باد خلق پدے کے قلعہ کہر جو سلام ہو حینا ربنا بس ادخلنا دارا کدار سلام مختلق بعض القصاص دا بعد قصہ گو خلق زانہ جو کرے.